او الحمد لله چې دا نور علماء کرام مدرسې جوړې اواز خړور کی پروپاګاندا ډېر کی چې مدرسې ډېر زیات دي او هر کلی کې مدرسه ده هر محله کې مدرسه ده او دا ولې دومره ډېرې جوړې دي دا مولې خلک لګیا وي بي دي نه نو مولا سره خو یې نه وي کار نه کوي اگر خو په دین کې سره وي کار نه دی راغلی حضور علیه الصلاة والسلام کہ ابتداءً کم نمہ ابتداءً